خدای کنه لوری موری ده خدای خاطر رو کن زمایزه اون دیو خسط را گیره اندر بخیر که بیرون آزه خیلی موری قدیر خطرناک خلق دی زما مور و پلاری ملک را اوس ما ملکلی اللہ بخیر که ٹیکسی والا تیز زا اله خانم تل تل اړه ده جنه اتنه نشته چیزمه کیو خوڑا او کاسمان اوکه زیبا چلتا ایرا بس تن نالت استاسو پا تنور شا چیو جیه تاسو نبس پاتے شوا آگو ٹھیک دا بچے خود دگ جینے دا مرگ فیصلہ با سکوم زا بلکل ٹھیک وے تو نبیا ٹھیک شو بابا جانا اس پا دا آگ جینے نظر پخپل ساو باسم نا نا بچے نا واڑ واڑ کارو نہ کھانا نہ کئی گھٹ گھٹ کارو نہ کئی گھٹ گھٹ تیرا نا وڑو وڑو چینو نا سمندر جڑی گی وڑی وڑی چینے ڈیر شور کئی بچے او کل چ سمندر تپ پرے وتو شی کنا نو سشی تو او لوری ستازوی چر تره موری اغا پانیشی صاحب ده دا خورا موری لیوانی والی نما ولی پسی والی تو اس کور تزا چا اغا کور تراشی تو گو نوا پیونی سا بی بی سپه ده سپه والی مرشی تا بیا ماشی والی ده بیبی واخه با مینا پا چندرگانو که رسر تگی کولا لوی سنده ای تو با کلو تاره کیشی بیبی یا سوک ده تو با مسلا چندرگانی که بار لوگ نہ کوما زبدی سرا چندروکان پم دی خپل کور کی کو پاس اس بیا جامی بدل کوم پلاس بینزا لحشم ا لحشم ا
لاړ شم. لورې دا زما زوی دی، دی به د خپل پلار بدل څنګه وایي؟ مورې تا ما سره نیکی کړې ده او مالې د سر سور لا کړی دی. ستا د دې زوی به زه ځوان جوړوم. زه بسم الله الرحمن الرحیم. تمارو دا خبر ما جمعه پر جمعات کې اوم کړی و چې جنگ فساد خشه نه دی. مونږ دا پکار دی چې مونږ ټول لکه د رونو په شان ته اتفاق سره اوسیږو. خو د دې کلی دا خانان نه غواړي چې مونږ ټول د اتفاق سره اوسیږو. زما رونو او بیا دا د الله او د رسول فرمان دی چې ټول مسلمانان خپلو کې رونه دي. رونه څنګه ماشه دې بچا وشه جګړې مه کوئ، بیا زار دی زه بهیې پوه کړم. ښه رونو، ما دا خبره کوله چې مونږ ټول په اتفاق کې اوسیږو او د یو بل د عزتونو خیال وساتو. نو په جمع یو دعا به وکړو. یا الله ټولو مسلمانانو ته او خاص کر پښتنو ته خیر پېښ کړي. آمین. اے لیونیا داسې کې ګل شو کوم کړه، نور څه شي کوم؟ چانه دې تپوس کړې چې ته دا ګلونه شو کې؟ ها دې کې دا تپوس خبره ده. ها غلې شه دې لیونی زیه بی بی تا بوای ما دا جیداد زماله او دا دې خوا جیداد دا ستا د مور په برخه کې رسیدلې. کو بابا دا غ جیداد باره کې درته سونه وي هم دې خبرې له مې راغوخته. زه پوه نه شم بابا جان. را دا چې پوه دې کوم دے بابا. دا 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 شلو جرم پٹی مالک موسا دے سنگے مولانا سے بیا با دما خلاف جماعت کی تقریر کے آو خان آو زبا حق ویم زبا حق ویم ترا دا تو پاک دا بچے نا دا سکے پمرک بد ترہا تو رسی او تاجون تاجون دا پارا زحمت تے زحمت زما د بابا خلاف چې کومه جبه خوځي زه به هغه پرې کړم. پرې ته به د چا چا جبه پرې کړې خان؟ د چا چا؟ د هغه ورځې نه ویرېږه چې په کومه ورځ به ستا جبه نه اندامونه خبرې کوي. اندامونه ډېرې کړتې مه کوه مولانا. ستا د ژوند ډیوه به تر هغې بلېږي تر څو چې ستا لور زما په قبضه کې نه راغلي. راځئ چې ځو. حضرت خانه کله چې ظلم زیات شي نو د عذاب انتظار کوه. د عذاب الله اکو بکو سندر بکو وامی لالا پتر پکو ابی سی بیڑے بیڑے تغل. نه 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 تجی آواز مه کوه څنګه چې د هندوانې او د شملو نه لګي که نه داسې زما د سپي نه لګي. واخلا
لیا ګوره ما ته خوله پوسکا زور او پسپي مې میرهي لوري تا خو ویل زه به ستا د زوی نه ځوان جوړم ازمری به جوړم تا خو ته ګیدړ جوړ دا څه وې مورې زه ټیک ویم لوري زه ټیک ویم د ده په سر باندې ډېره لویه پښتو پرته ده ډېر لوی بوج په اوږو پروت دی مورې زه ستا په خبره باندې پوه شوم بیا به داسې نه کیږي زه به تی لاړ شم حجرې ته ځوانان په حجرو کې خښ کړی بیبی هلته سپی دی که نه اسم نشته او کوتک ځان سره واخله چې سپی په مخه درځي که نه نو ډف دې وباسه ټیک شوه کوتک راکئ چې بس حجرې ته ځم اس فکر مه کوه او چا پروا مه کوه فادر شه فادر ښه موری پندانګانی وټه پوا چې تکل شم چې د پټواري په لاس کې قدم وي او ستاسو جیب کې رقم خانجی دا ټول جدا ستاسو دی د رقم غم مکو پټواري سے ته د پیسو وږې او زه د جهداد چې کوږي او زی شي نو کات راځي کات پټواري صاحب نن خو ډېر خوشحاله یې بیا دې د چا کور باندې کړی خانجی همیشه د غریبانو کورونه روانېږي او د غټانو ودانېږي څومره کورونه چې ورانونه شوران کا پټواري صاحب خو د ټولې لګې جداد زما په نوم انتقال کا زما پټواري صاحب زمانه کا بالکل ټیک وایي نماز نکار وان پورا کا عمر دولت بدر کوم چټول عمر بھائی یاد سات دولت ته سمولت دی او چې زید بندې تاسو ولې غم کوئ پټواری سره یاری چټول عمر خوشحالی تا خو دې مرکه تا خو دې ځواني مرکه ملک صاحب راته بیا ګیلا کړې وا بس ډېګ د مورې ته ما وغې ته ما وژنې ما د ټول خلک لیونی وایي ما پورې ټول خلک خاندي یا خدایا ما مړ کې یا خدایا ما مړ کې یا الله ما مړ کې یا الله ما مړ کې ما سره څوک مینه نه کوي یا خدای پاک ما مړ کې موري دال سوکړو نادان دی پوی بشي لور زه ځونه بد قسمت یم د کلي نه بیک کلی شوم خاوند مې ژوندی جاړ غیب دی اوسدې مهله خدای داسې را کړی دی موري زما زیات بد قسمت دی زه چاته اجاړم نه مې درش نه او نه مې ورش نه او د پلار لوري موري یو زمونږ ته اوسه دی که ته همداسې شوې
نمک بیاست کو. زیا، مونه پتا تو بعد مونه لگی. خوشحالی خبر می دل راوڑی دی خوشحالی خبر؟ ها بایا کنا دمرم دا خوشحالی خبر نده خوشحالی گزاره و بیوکو رزا زویا دلن نفس با تو دا شنشا اجری تا سحر زی او ما خام می با واپس اختل کن تراز بی بی ال تسپی دی کنا تا زن تساری چرا سپی نیری گیا؟ سپی دیر خطرناک زناور دی چی خل کچی چی کنا بیا داکتران ور تا پخی تاکی غطی غطی ستنی وخی دا کوتک با لخا او چی پلار دل سپی مخلی درزی کنا اونو دک تو باسا خزه چی بیا ما خام راشم بیا تو با ما سر چندروگانی که؟ زبا تا سر علا چندروگانی کن چی تکل نرزوان شی بی بی زبا بس نرزوان شما و تکرم شما زبا زم خواه یا اللہ تو زما دی زوی تخیر پی آمین از شم دا شنشا سوکتے ہو؟ شنشا دیر خو انسان دی زد نخکر دیلا که هر دو سر زما مور زما خور و زما زد یا دادا جو رچنگ او کن ماما آپ کا شنشاہ مانا غلطی شویدہ زب اخپل اکڑو دیخ پی مانم زب اپی حدا سے غلطی نکو بولو قابل نی بولو قابل نے کر گا ادھرے گا شنشا جانان پوینا لجواندے پرے دم زکا جب جانان پسا کے زما سالا تیتنے تا دیو بورا او دی کارونو تا دیو بورا سا چی بیا داسی اونی که گنی داد با میلا بینی رازا شیم سا مالا چی کنو گپو لگو بندیو که سپی خونیشتا السلام علیکم وعلیکم السلام راضا راضا لیونیا کینا کینا علیکا خیر خودی کنا سنگ وار خود آئی علیکا پا دی کودک پانی سکری دابی سپی پاسی راخیسته سپی دیت لکم دی مرا خدا را تو آیا چی سنگ را لی بی بی می راست بولا ایم بی بی ولی خیر خودی کنا بی بی می بی چی دا شنشا اجری تا با روزانه زی دا سد پارا بی بی می بی چی تکرشی او پتماشی الکه ولې د موږ د پتماشان کار وکړو او کنه دا سره مونږ نه واخو ما خو به وخی نه کنه چې ته ورانه کې نو تا بم وو نو زه ورانه نه کوم کنه بس دا کار دی ته به نن نفس ما سره وځو کې خو جانان جی
دیو په خپل کړو باندې پوي ټیک شو وې ګزاره اوس سره کوي صحیح ډیر خالق دی لیونیا بیا والا لا ټوپک نه صدر ته ویم والا لا ټوپک نه زه ټوپک لالم ما سره دا کوتک خدای کنه ما دا کوتک په ګرځو کنه تنظم ډیر ظالمان دی په ما ډزې وکړې دا سره زویا شنشاه خو ډیر ښه انسان دی نه بیبي سال ته بیا نه زما ته بالته ځې زه تا پسې راغلی ما وې ځان سره به دې بوزم آو پاسه دې پاسه نه زه تا سره نه زما زه خو جنانی دومره خطرناک وشتلی یم دا خو زما خپله بادري وه چې ما ونه ځان بچ کړ د جناني په کتاب کې خو زه مړ یم دا څوک د مورې دا لیا ده دا زما مرګړی ده زه ورسره لوبې م کوم او چندروګانې م ورسره کوم ښه ده زه به نه اوس لاړ شم نه بیا به شي هلکه لیونیا سبا نو ډیره ته راځه ښه مورې النډر نه دا نشتې نه کو ډېر ظالم سړی دی دا ته به هېڅ هم نه وایي ما خو یې کړی دی ښه لاړم نه کارغه ستا د دې تور مخ نه دا معلومیږي چې والدې خوړلې دي پانجي ډېره بې عزتي راله وکړه بې عزتي خو د هغه خلکو کېږي د چا چې عزت وي چا کې چې غیرت وي کا کې غیرت د کمې راغی شهنشاه یو ځلې بیا زما ګرېوان ته لاس واچولو زه به د هغه لاسونه پرې کړم نه بابا نه شهنشاه سره به زه په خپله ملاقات کړم قدرت خانه شمشاه ډیر چلاک انسان دی او محمد خان د ځوانۍ په نشه کې دی د دوی به ډیر خیال ساتي موري دا چرته روان شو موري له فقیر بابا له ځو دا زیارت ته بوزم زیارت ته ها خیال کوي غم کاموري ما سره کوتک شله زجه زو پدیم د مخرانا Thank you.
خان دا وګوره دا هماغه جینې ده. لاړ شئ لګی راولئ چې ګپ ورسره ولګ. سره خو ټوپکې دي مې ودرېږه څه وژنی خو دې نه را کپالوانه نه ټوپک چې ډزې کوي او که نه دا سلیوانو سره ګرځي زما په شان ځوان سره ګرځا چې وګه پوګه در سره ولاړې ما ډیر بے غیرت او بے شرم انسانې دا سخکاری چې په کور کې تر سره نشتا. هغه وګوره زمون خانجی تا سره ملاقات کول غواړي. غلیشا دا خان تالی سټا کپتا کی زوري کنه نه زما لارو نسا. ډیرالا ډیرالا د ظالم لور سم خوله کې اور یور راځه لګو جنکو سره خلک بد ماشینه محبت کوي. حالیا حالیا ولی پالیا څه چلو شو بد ماشانو را باندې ډزو کړی بیبی او زه تیر او تخته تا ایت باشی زوانه جنه دی ورته پری خوستا خدایا تاله کو مرګ بکار دی مرګ کپالی سوچ دی کدی خلکو له بز سره جواب ورکوم وای تا خوده خر کتا خوده تبا کا کدی نه جنه وی نو خبره دا چاکور خو بدر بانی آباد شه وی کنه بیبی موایا ما تا بیبی زستا بیبی نیما دالی بدل به زپ خپل عالمه. ضرور آنا ضرور آنا
زبدی کوتا تر هغه نه راځم چې تر سو پورې ما د خپل پلار قاتل نه وژلې. خوشینشا زما په سفارس پریخي نندې ژوندې نه پریدي جانا جانا صرف یو چانس یو چانس چپشه د چانسې بچیا نن ستا د ژوند پړې پښلې دو دې خلکو لپاره زه یم شینشا څو ایر را لیونیا لږ نه ځوان جوړ دا تا ډیر جهاد وکړو سره هم وکړ اوس په مون سره پوځه کې راځه ارغه د مرګ د پښ د شینشاستر کې نورم سره شوې اوس د شاملاتو زمکاله ولې د شاملاتو زمکاله واده سو چې دې به رانه لوړه تیر کی والله چې په مری کې ولین خلوم بچو چې اوس ورلا یو منټ مونږه غوري زکه چې دې سره اوس وا وخت خان بابا اوس باغ زمکه ز په خپل قبضه کوم اول به پټوري ما پسې انتقال کی نو بیا به قبضه کو انتقال وګړه چا کړه ده خان بابا زمون غزما کداو زمون وای کلاکا جی ا پټوري وجری تراوالا چې د انتقال او شاملاتو خبره ورسره زر ورشه د خیرو کې نن درې مشپد اغلی ونه کوټه نه دی راغلی لیونی خو صفا صفا ویلو چې تر سو پورې ما د خپل بلار په دنیا غشتي تر هغه به زه کوټه را نه شم یا الله ته زما د بچی مل شي خدای دې خیر کې لیونی خو ډیر ساده وي دی بس شه چا بس زه نور خپل دشمن ته انتظار نشم کوله کینا لیوانیا کینا دلا ماشومه ستا دا عمر عمرا دشمنه که زما کار تروپا دا دشمنی سریسی نیکار شینشا ٹیکوی لیوانیا تندی کار دا شیطان دی او بیستا بدل با مونگرو مونگا شینشا ما مو سره دا وعده کړې ده چې سبا سهار خپل کور ته ځم سو خپل ما خپل پلان بدل نه اخیسته دا خبره ده نو بیا په وی منګا نن ورته Thank you.
لگو ورشه مولای صاحب سره خبر وکړه ډیره خلک ډیر خراب انجام به وستا ظالمه ډیرو غریبانانو ځمکه دې واغشتې او خانانو پسې دې انتقال کړې ام کو د لور واده د محبت خان سره وکړو که نه نو د دې ټولې علاقې خان بشي خان نالت پتا شه او ستا په خانانو شه یا الله تو خو دا ظالمان تبه و برباد کړي څه سپېر انسان یې او څه سپېره خوله دې ده زه درنه باچا جوړوم او ستا دا خورې خوښې دي ځه ته به زمانه څه باچا جوړ کړي تو خو ټول از د غریبانانو غوښې خوري زه خانانو تاری سټه راځه راځه چې زوته پرېږده چې دې هم په دې خوره کې پروت دي سپېره یا الله لور ته مې خیر کړي لور ته مې خیر کړي یا الله اونګه پرې تو څنګه وخت ډېر ښه تېرېږي خانانو د شینشاه ارادې راته ښې نه ښکاري د شینشاه څخه هم کور په کار دي بریتو پوره پنځه جیره به پټې به درپسې ولیکم خو کاغذ یې د مخې ناپاک که دا خبرې وي که نه خانانو نو ستاسو دې پیریان هم خلاص پیریان نه بابا نه شینشاه به زه په خپل لاس پټوري سر هغه په پټوري دې سپړو خان بابا داغه خوب اتلی شوی دا او زه راغې په دې سره ته مخ کې راځم هغه خو مون ډیر خوشاله ساتلو او هغه به مون خوشاله ساتلو او اوس خان بابا پټوري صاحب زدا غوړم چې دا ټول ازمکه زماوی او زما د بچو وی خان بابا ټول ازمکه مې در پسې انتقالې ده شاباش پټوري صاحب ته ډېر ښه انسان یې او جیداد ډېر ښه شی دی دیو مرته د ګورا او ورست او سم نه ختمي ا مشران رښتیا وای چې څومره سړې زړېږي نو دومره هیڅ زیاتېږي ګورا ستا د لاس زما پلار قبر ته لاړو زما مور کونډه شو زه یتیم شوم پټواری صاحب لکه نور از مکه مو پسولی کا زه خو ایم چې دې ټولې علاقې ځمکې واپس انتقال کړې ځکه چې دې به ټول عمر ژوندي وي لیونیا اوله دا بوډا ځکه چې شهنشاه په داسې خلکو باندې گزار نه کوي اوله پټواری دا ژوندې ځکه پرېږدم چې خانانو ته ووایې چې شهنشاه راغلو او هغه به یو ځل بیا راځي هی چیزو لکه
خانانو خجل بوڑواری صاحب چې داسې وار خطا ای خان بابا اخو خان بابا ولی خان بابا سو شو خان بابا شنشا لیونی وشتو داسې وې پټواری داسې وې زما خان بابا زما خان بابا شنشا وشتو داسې دې څه کړه اون داسې وشو خان جی قدارشتای نزه بده شنشا کنه اوس پزوم کنه نزایی خوستر گو ده خلوستر گو ده پلو ده پردو نظر مات نظر مات نظر مات لیونیا اوستا نصره جوشو دو پا غورست تکره سره جوشو چه پا کم ورست ماستا ده پلار بدن مخص آغا روز بم خوده راوی دی لیونیا اوستا زم خیال ساتا خانان دیر ظالمان دی ظالمان تا سویز غم مکوی موری ما خپل سر پتلی که خوده دی گتا با ده حق وی ده حق موری زوز د شین شاو جریتا زویا وقت بی وقت ما گرزا موری تو پس خوشحالی گرزا دیمی رو پا رو پس خوشحالی تو پر رو بیدی دیر بدو شو دیر زیاده شو چه زمان ده غرم را خان بابا یو معمولی بدماز گوٹی شین شاو خورو دشمنه که میگیم کمزوره نکنه بابا اور سستا سو دل افسوس تاس زمانہ سخ پیتر نہیں لو بیا وردا تنن پستا آزادی آزاد یا گورا چیز دے شین شاہ سر سات یارو دا پکا مو سوچنو کیو ڈوبے ہا ہا جانانیا تو خو بیغم باچائے خوب خندا پا بیغمے کی گرت مانا کہ پزڑے دیار غم بھی سب خوب دا اشنایو کار نکے سکار وعدہ دلنکو ہو جانانیا تمام دمرا قسمت چھر دے تا پجنهی گوته که را باکی کار زمانی اشتیار؟ وای اشنا، سوک دی پزلکی دی تیانسه نکدلی ورو سوچو نکیشن چا جاننیا، وادو بکوم خو اوچا سارا علیه سارا علیه سارا به لیوانی پا کور کیوسی یار بلی مودا میجونی گی زبا ورطاویم یار دا کردی پا ما بلی پا خیال اصی نا لیوانی خفا نشی Thank you.
کنه. نکبارم داد شینشا اجرا دا دل تبا پا تمیز خبری که تمیز بوستم آتا خیلی ها دیر خبری مکوا و دارا توه چه یار دیسی شو شینشا دل خیال نده داسی اگرا چه شینشا ستا مخیطا دی پتا خو گوله خرافورم ده گوله بیده خدا چونه خزیره نکته خو بوله وحی کنه چرتا پڑ شے وے ہاں یارے گما اولم دینا زگا جی شنشا خبر کے ورتوا چ مابت خان را غلط ایا وزل ب بیا راجی او دیری دو جانانا دستون شو جانانا جانانا ولی بچی پیر خودی ولی خفای موری نن ستاسوی پڑی لو امتحان کرا گیر شو تاسوی بچی نن ستا دزوی قربانی برز دا داسوی بچی صفا صفا خبر را تو کا موری شینشاہ سمار اور دے آگا میں مانا سغواری شینشاہ تارا سغواری آگا مانا نیا گواری دا تصب ہے دا سیوشی کے دے دا سی بکی گی موری دا سی بکی گی تسو کے چھ دا سی بکی لیونیا زدا سے نشم کولے نشم تو بتا سی کے ستا تو سوال کو ستا تو سوال کو کہ تم اثر پرشتیا مینا کے ندا تے زار گڈ بتے رے شنشا سمڈے خوک دوستے زبا زبا دا سے کون لیونیا زستا دا پانا اوستاد دی کور دی زد دا پانا دا قربانی ورکاو زلیونیا اس کغڑے گرزا اس کغڑے باتا پتاوا چی پختا نیجی نکے دا نرانو شملی جگی ساتی جا
ಜಗಿ ಸಾತಿ ಮೋರಿ ಮಾಸ್ತರ ಜೀವನ ಜ್ವಾನ್ ಜೋರ್ಸ ಸಾತಿ ಧಾರ್ಮಾನುಕನ ಜಾನ ತಕ್ದಿರ ಮಜೀಬ ಶೇರ انسان غواړي یوسف او شي بس علي لوري څه خفه مور زه ډېره بد قسمت يم زما په قسمت کې ډېر خوشاله نشته چې کوم ورځ نه په خبرت پوه شوم نو خوشاله مې په ستو ګومې ده او دل تر ته لګې ډېر خوشاله ملو شو هغه نیمګړې نیمه لوري په خپل قسمت صبر وکړه الله چې څه کوي هغه کې خیر خیر ಶಹನ್ಶಾ ಬಂಗ
بریتو خبر چې هغه لوبه کومه ده نه خبر کنه هغه لوبه دا پټواری صاحب د بر عمل د ځمکې انتقال هم نن وکړه مانجی دې لپاره خو مانند مولوی صاحب مولوی صاحب ډېر کمه کړلې که زما یې منلې نه به نن کور وانېدو او نه به لور تختې ده مانجی پوهې به شروع ورو هلکه ته په ځمکه څه کې چین خطې ورپورې ځمکه خو د خانانو سره خوند کوي د خانانو سره د خان دا دنیا یوازې د خانانو ده د غریبانو په دې دنیا کې څه دي دا دنیا خو د خانانو ده د غریبانو په قسمت کې خو تشې لوګې دي تندې دي تکلیفونه دي بس او نور به نه خاندې قدرت خانه نن به زه تا جړوم ځکه تا ټول عمر پردې تو سره جړولې دي نن بستا د ناپاک وجود نه زه دا علاقه خلاصوم بیا خپل مرګ ته تیار شه بند خان پسې د پټواری صاحب ځکه تا هم د خانانو پسې ډېر بوګس انتقال نکړې دي او ځه باغ سورنگار کی سوزا زا بابا بابا داشا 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 د هر پیرغون دپاره الله یو موسا پیدا کوي او د دوی دپاره شهنشاه پیدا کړی دی شهنشاه ته لاجوندی شهنشاه سره خو به وروسته ګورم اول خو چې پته به ازره یې وکړم موري زده شهنشاه اجری ته ځم یار واده نو ته وسر کیرم کیسنګ دی خو خی زویا واسه بد دی وکړ سو کوم موري دا دوستیم څو عجیب شه دی موري وګه اږي دې تراشه ما سره کیږي ټولر مرنه دی چانه پوره کیږي مورې خو خوشاله پدې چې د پلار قاتلان یې ختم شو واپس شا
زبانن د شینشاه سره یو په یو جنگي ګورم چې څوک دم دی وکی زه دلته ناستی ټول میلمانه په حجره کې راجمع شوي دي. څه چې زونه وخته کېږي چې جنګ جوړو. پته نه لګي چې ولې مې دا ټول خفه دی. جانان زورورم مړ دی. زه چې ځو شهنشاه شاه ډیر زور وره د خانانو په کور کې جړاګانې دي او ستا په کور کې خوشالیانې. ها دا د زمانه دستور دې ما بتا کله چې مانه نړیږي جونګړې آبادیږي. خو زه به ستا دا جونګړ آبادېدو ته پرېنږدم.
کنه زه خو یخ شوم خو محمد خان هم درله شهنشاه بلې دنیا ته ورسولو شنشاه دچا ایونیا الیه میدن شنشاه دبری نخوا بله ستا بویسا شنشاه الیه ستام فخدا او زمان خود خبری چه الیه چه سرمی نکی نه خبر دلیل و نه فقط لیونه نیا ای رشتیاوی دمار پوخ کسو کم دروغ نوی شنشاه دلیل و نه فقط لیونه خود دیر خوکل نر دشمنا چه صدیو اشتم کنینو من بمی تو زون رو جدا کنم تو زون رو ایونیا لالی بڑی خیال ساتی بکن که شنشاه یا لب آمان دنیا علیه دیم مبارک شد
شو جدا شو